پل غصہ کنٹرول کئی والعافین عن الناس او خلق تعفا کئی چا وسر زیادیو کو یا رب از اللہ دا بارا میں معاف کرو واللہ یحب المحسنین اللہ تعالی محبت کی نیکو کو ان کو خلق سر حسین ابن علی شاردان کو یو وینز واغی و توبہ چولی آپ اخوا زمانہ و غلامان بو وینز بوی اس مسلمانانو ملکونو اغد جہاد سلسلے ختم کرے رہا بس وہ جہاد سو ختمولی نشی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی الجہاد ماجد الى یوم القیامہ جہاد بطرد قیامت پوری جاری نہ خبر ہے جداد بولا چھے اغوین جو وطا چارتام دا پارو با جولی ناغا لوٹا پاغبانے ابوزا پاغبانے تے ورپڑے وطا سری بازی وخیال نی لاس نے ہوئی گی نو جدب یا ابوزا تے ورپڑے وطا لوٹا نو دو وطا دا سے غصو قتل غصو لتا انسان لطبیتا ورغصو ورزی ناغے وطوی والکازمین العیز وراغوین زوا دبل پکور کے خدمتو نکول قرآن کریم و تیادو دم رہے سچ اغتوی والکاظمین الغیظ جیتا جنتیانو صفت خو اللہ بیان کرده چه غصه و لورشی دی با غصه کنٹرول کئی ناغوتوی جی بس بالکل غصه میں کنٹرول کا دیوتوی دا جنانا و تبیاوی والعافین عن الناس خلق و تعافا کئی بخنا کئی یعنی پخلم راتا ہوا ہے چه ما بخلے ناغوتوی بالکل ما طرفنا معافی وتوی واللہ یحب المحسنین اللہ محبت کی نیکو کو ان کو سر وتوی زد اللہ دا پارا میں آزاد کرے دا سے اخلاق پہ اللہ تعالیٰ نے زمین نصیب ہوگا دا نبی علیہ السلام مبارک تر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جنگ احد کے شہید کرے شو اور دیر پہ دردے سر شہید کرے شو ذکر قوت سید الشہداوی نکی یو حنده یو زنانوا داغه یو غلام وحشی بن الحرب اغه وتا غلام لمسولیو ناغتا سی جنگونه نو چې دلته ځانه په بوساړې شاته کې نوټس کوا او مخامخ سره ورته حل مبارزین سوچتا چې زما مقابله تروزی اول به یو طرف نم سړی وروت بل طرف نه بم وروت نو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ یو کافر تا مقابلہ کی وروت و یو گزارے دا سے ورکا پا منزد وقت او بیانا سے راروانو پا دا خول کی لان دی دا سے راتا او دا وحشی بن الحرب تا دا یو گٹ شاعتا پڑ شیو نو نبی علیہ السلام دیترا مبارک تھا نو دا لر زینہ دی دا سے پا نظمانی گزار ہوگا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اغیر سر شہید شو او بیا داغه مسلو شوا شونډه ته نه پرې کړې پوزه ته پرې کړه وګونه ته پرې کړه سترګې پیوېستې سینې ولا سیرې کړه او زړې ولا رويستو هندې په چکونه ولګول او داغه پوزه او وګونه په یو تار کې وپېل او په غاړه کې واچو ځکه چې جنگ بدر کې داغه پلار او عتبہ دا دا حضرت حمزہ رضی اللہ سے مقدار شہو نو دا دیر اقرار و چی دا غیب بدل بز اخلم نو چی نبی علیہ السلام مبارک دا جنگ پا ختمیدو کی و تیوی شہدہ اگو رہے چی ورللو حضرت حمزہ رضی اللہ پیدا سے حالت کے پروتو چی سینے سری شیوا او اندامون تبریگری شیو نبی علیہ السلام مبارک دیر زیاد خفشو ویدا دی مسلم خود خلق خپ چې دینو منکوم زه د کافرانو سره دا عمل او رویه نکوم نو نبی علیہ السلام ډیر خفو او بهر حال خبره مې دا ده چې کله مکه مکرمه فتح شو نو نا خلق پر راتلو نبی علیہ السلام باندې ایمان راوړو نو وحشی بن الحرب چې نبی علیہ السلام دا ترې وجلو شهید کړو دیر آگے بے جندے نا
وتوی دا الله رسول کو وحشی بن الحرب راشي او ایمان روڑی توبه بے قبولی ایمان بے قبولی نبی علیہ السلام وتی انت وحشی تجدی وحشی بن الحرب انت قتلت حمزه حضرت حمزه تا قتل کړي شهید کړي دې دا سينو شما کړي دا سينو وي وتوی دا الله رسول چې کوم خبر تا تر رسیدلې نه خبره صحیح ده ور نبی علیہ السلام آغا وحشی بن الحرب معاف کړي او هغه کلمه ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله د قران کریم تعلیمات نو او نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې انما المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده کامل مسلمان هغه دی چې سالم شي مسلمانان د جبه د ضرر د دنه او د لاس د ضرر د دنه د مسلمانان محفوظ شي او کله جبه او د لاس د ضرر نه مسلمانان محفوظ نشو دا سړی کامل مؤمن نه دی اوس دې کې دا جبه مخ کې کړونو نبی علیہ السلام جبه مخ کې یاد کړو او لاس یې رسو یاد کړو نو ودا د دې وجه نه چې د جبه د ضرر هم ډیر زیات دی ها د جبه ضرر دومره دی چې سل کال د مسلمانۍ کې تیر کړي او یو خبره د کوپر دی او ارزه د تباہ برباد الله دې موږ کوپر او شرک نو ساتي خو بل طرف ته کدا شپېتو کال کافر او کلیمه دیني مسلمان شي کامیاب شي د نن نسل کاله مخکې دا خلک په دې ژبه ته کنځلی شي او د نن لس کاله پس په کنځلی شي نو لهذا د ژبې دا ضرر ډېر زیات دی نبي علیه السلام ځکه دا ژبه په دې کې اړوال دی کړه چې د ژبې د ضرر د دنه مسلمانان په امان باندې نشي